السلام عليكم مرګور څنګه چلې خیر خیر دې ته بس غیا راغله د سمرګری لګي راغه غیا ما یا د سمرګری دا غیا غانې شي غیا غانې واشه ته صفای کو کنه یار ته څه کې چې نوم لګیا دې غیا ته انسته شي غیا راغله و او بس شي نوم لګیا او بل مرګره دې دیم سے کم دے سار راسی لے گیا شو لگا دا خار و کار کئی آر بیان دے گا لے گیا دی دل دا ٹوکا ہوئی کما بانیو فیمس دیگی ہا ہاں صحیح گیا شنو څنګه چل دا وخت لیږي که نه یار دا ټوکه بدلیم دیم دی یو بارک دی او څه دغه بارک کې ولاړ دی او شنو هغه سنډای چې نوې راوستې یار هغه هلته یو درولی و که نه یو دا دی دا هم چې کوم دا هغه نوې سنډا دی هغه دا بل دی دا چې کوم دی بل دی دی هم انشاء الله دوه کاله پس بیا ګورئ اورئ او هغه بل هلته مو تړلې دی چې نو یار کسان دی کار نه کوي ټیټ یار ہاں دا خو سه غپ لګو بس دا مرګري چې هغه پکې راواله څه تا به روغ نه پیژنې نو چې مخ کو لاو کې دا وګوره دا چې دا به شاله دا مو څه نه دي څنګه ودی چې په کاري بوېزې نه مونږ نه پوهه ولې دا کار نه سه دا ولې یار خو دې ها یار شي نو ټول زور غواړي ځان نو باندې ها دا ولې دا امیر دې امیر چې سره لاګي یار ها بل تا غو ترکونی تا چې ها هغه شوې په مراد نو بل قسم دلرالو یار تاسو خپه شنو دا چرګ یار دی دی پسې چرګ پسې راغلې دی ها دا یو برالو دی بوز دا بارک ته پاره شروع کیږي اوس بس کم نه دا غل ته مونږ یا واچو د بدی ته غیا چې څنګه شوي با تا اوس څنګه خیر دی خیر او دی میخې چې کم نه یار ول لنګ شوی و دا میخه ولا لکه روس کوم نه مکمل سکسه چې خور دیو اجي نو دې کوم نه دی نه خور غ خور دیو بس غیا روانه دا مرګره ورتا شي چې نو دې مخ واغه خور دیو اوس نو غاړه چلا دیو چرته سره باندې خوري یا تو دوستو دا مرګره رالو کنه دا سه مرګره سي کوم نه دا سه پکاري اوري را صدر ته سر باندې خورم خدا کا شان جی کم دے تا سن پڑا ڈاوڑا گیا اور شنو یار تا دی مرگا کسان دا سری بو بی خی بی ایو جی اسا یوال دا جی دلیو دو چرگان مراوز دیو دلتا مراوز بسار لنو یا دلانجی دلانجی
بلاجية هذا جار ترى وبلا بوليا أبلا الأرجي ما أقول كذي ذا بس لا تقول لا لا كثير شو؟ وصلنا نيت سنجي رورا كارمار راعون شو كنا؟ سنجا شروس ساروتي دارك لقي كنا؟ لا مارغري ده نبغرة خوش عايز يخلع وغورة سنجا؟ لا مارغري ده نبغرة خوش عايز يرا جينو مو هو يتابع زي كم ده خيس بيكورو كوالا ريا وري. داينا مزود أميرة سينما سالا بس دواء قوي يا سيدنا مثلا مهجي أوري نور شنو يا بس دا خبو لقول أوري دا غدا زولي دين سيدي طول كارونا كيا أوري نور شنو بس والسلام يا بس والسلام يا